فدنيا مغرورة مسالة دنيا بزي خامخا بزي خامخا بزي دنيا نستا هميشة مفرق بابزي خامخا بزي خامخا بزي د جوان لا وران دي كون كاي مولوي محمد ياسين فهيم فريبان اخرى دا دنيا بازي زينات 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 د جوان لا د سورن زو مسافرين مخا بزي خامخا بزي خامخا بزي الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني ميلوالو بسلامونو أو نيكو هيلو مهر كليكوم ستاسو رخيا وخوشالي دباك ربنا بارم دارزة محمد ياسين فهيم دجوان دلاري دخبروني پوغام نيكولو في ستاسو خدمتين پديه لش دخبرونا ستاسو دبام وارو گرزي قدرمنو اوریدونکو زمنګ د نننۍ خبرونې موضوع ځانګړې شوې د مرګ نه وروسته حالات دا خبره یقیني ده د دې نه څوک انکار هم نشي کولی چې مرګ راتلونکی دی او هر هغه مخلوق چې په دنیا کې ژوند کوي هغه انسان دی او که نور حیوانات دي نو چې کله یو انسان ته مرګ راشي نو د مرګ نه وروسته په دې باندې درې دورې او درې زمانې راځي چې د ټولو نه ړومبنۍ او د ټولو نه اوله دوره هغه د عالم برزخ دوره عالم برزخ چې کله یو انسان مړ شي هغه په قبر کې کیږي تر حشر ورځې پورې چې کومه موده په دې باندې تیریږي دې ته عالم برزخ ویل کیږي دا د مرګ نه وروسته شروع کیږي او د قیامت تر قایمېدو پورې د حشر تر ورځې پورې دا ادامه لري دا دوره دومره اوږده دوره ده چې د دې په وړاندې د دنیا ژوند د یوې لمحې حیثیت هم نه لري تاسو په خپله فکر وکړئ قدر منو اوریدونکو چې د یو انسان وفات د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام په زمانه کې شوی هغه تر اوسه پورې په عالم برزخ کې روان دی د آدم علیه الصلاة والسلام په زمانه کې مړ شوی تر اوسه پورې د آدم علیه الصلاة والسلام نه نیولې زمونږ تر زمانې پورې څومره وخت تیر شوی خو هغه انسان لا تر اوسه هم په عالم برزخ کې روان دی نو د عالم برزخ ژوند یا د عالم برزخ موده دا دومره اوږده موده ده چې د هغې په مقابل کې د دنیا ژوند د یوې لمحې حیثیت هم نه لري محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي هغه مسلمان انسان چې کله هغه ته مرګ راځي چې هغه خپل ژوند ټول د الله رب العزت د اوامرو مطابق د الله د احکامو موافق او د محمد رسول الله د لارښوونو موافق تیر کړی وي نو هغه لپاره به قبر یو باغ د باغونو د جنت نه وي هغه به په عالم برزخ کې ډېر خوشحاله وي لکه چې د بخاري حدیث دی چې کله هغه په زغرده باندې جواب ولوایي ووایي چې زما رب الله دی زما دین اسلام دی زما نبی محمد رسول الله دی نو الله به بلا کیف ورته ووایي نارې به کړي چې ان صدق عبدي زما بنده رښتیا ویلې فافرشوه من الجنه والبسوه من الجنه دې ته د جنتیانو جامې ورواغوندئ او د دې قبر د جنت د باغونو نه یو باغ وګرځوئ او د دې قبر به دومره آزاده شي تر څو چې د دې د سترګو نظر لګیږي او هغسې به ویدی چې هغه به څوک د خوبه نه راپورته کوي لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې تشبیح هم ورکړ نو تر حشر پورې به په هغه باندې هیڅ کومه ستونزه نه وي او هغه انسان چې بدبخته وي تل لپاره په منکراتو فجایو فحاشیو کې مبتلا وي د الله د اوامرو د الله د احکامو نه سر غړونه کوي باغي وي یا منافق او کافر وي چې کله هغه وفات کیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو احادیثو کې دا من ته فرمایلي چې د هغه نه به کله پوښتنه وشي چې من رب وکوه ما دین وکوه من نبی وکوه هغه به وایي لا ادري زه نه پوهیږم چې رب څه ته وایي دین څه ته وایي نبی څه ته وایي نو الله به ووایي چې ان کذب دې دروغ ویلې فافرشوه من النار والبسوه من النار دې دروغ وي تاسو دیو ته د جهنمیانو جامې ورواغوندئ او د دې قبر د جهنم د کندو نه یوه کنده وګرځوئ
او تر آخرت ورځې پورې به دا په قبر کې معذبي. رسول الله فرمایي چې قبر به دې ته رانږدې شي او د دې یو طرف پختۍ به په نورو پختیو کې ورننوځي او په دې باندې به یو کم سل ماره مسلط شي او تر آخرت ورځې پورې به دا چیچي یو مار خپل سر د قبر نه راپورته کړي محض یو تنفس وکړي تر آخرت ورځې پورې به د هغه قبر په شاوخوا کې شین بوټی نور شین نه شي. نو دا معذب په دې باندې سخت حالات تیري. نو د مرګ نه پس لومبنۍ دوره چې ده هغه د عالم برزخ دوره ده چې بیا به دا د قیامت د قایمېدو پورې وي که انسان په دنیا کې د الله د اوامرو مطابق ژوند تیر کړی د خپل د ژوند په تیرولو کې تل لپاره د خپل رب رضا لټولي نو قبر به هغه لپاره جنت وي آرامه به وي او هغه انسان چې ژوند په منکراتو کې تیر کړی وي د الله د اوامرو د احکامو نه یې په سرغړونه کې تیر کړی وي نو قبر به هغه دپاره د جهنم کنده وي. الله دې موږ ته هدایت وکړي چې په عالم برزخ کې چې څومره لویه موده ده په دې کې هم خپل رب ته موږ کامیابه اوسو. الله دې موږ تاسو تل لپاره کامیابه لري. دویمه دوره چې وروسته د مرګ نه په انسان باندې راځي هغه د عالم حشر دوره ده چې هغه د میدان حشر په ورځ یعنی د حشر په ورځ موږ او تاسې د الله رب العزت حساب او کتاب ته درېږو خپلو قبرونو نه راپورته کیږو. د آخرت په ورځ چې الله رب العزت چې کله ټول مړي بیا ژوندي کړي ټول کائنات ژوندي کړي نو هغه کسان چې مړه شوي په هغو باندې دا دویم دور ده چې شروع کیږي او تر حساب او کتابه پورې به دا دویم دور را روان وي او دا موده هم ډېره اوږده موده ده ډېره اوږده موده ده چې د الله کلام په خپله موږ ته دا بیان کړې ده چې هغه فرمایي فی یوم کان مقداره 50,000 سنه د عالم حشر یوه ورځ به 50,000 کاله وي او دا معلومات هم نشته دی چې څومره ورځې به په انسان باندې تیریږي خو هغه کسانو چې خپل ژوند د الله ربالعزت د احکام و اوامرو موافق تیر کړی په دنیا کې هغو دپاره هیڅ ډېرې خبره نه ده هغو دپاره دا ژوند ډېر مختصر ژوند دی. د دې آیت په تفسیر کې په یو حدیث کې محمد رسول الله فرمایلی چې مؤمن د پاره به دا ورځ دومره مختصر او لنډه وي لکه څومره چې د ماسپښین او د مازدیګر په مانځه کې وخت کې څومره وخت دی. نو اوس موږ او تاسې په دنیا کې 60 کاله یا اویا کاله یا 100 کاله یا 120 کاله ژوند کوو اوس د دې مقابله تاسې د عالم حشر د اوږدوالي په مقابل کې تاسې اندازه کړئ چې هغه څومره وخت دی او دا څومره وخت او په مؤمن باندې به هیڅکله سخته نه وي. اولته به د رب العزت حساب هم شروع وي د الله رب العزت کتاب به هم شروع وي هلته به رب العزت ذره ذره حساب کوي څوک به د الله د حساب نه سر ایستلی نه شي چې کله ټول عالم فنا شي رب العزت به وفرمی یا ایتها الدنیا الدنیه این الملوک این ابناء الملوک این الذین یأکلون رزقی ویعبدون غیری این الجبابره لمن الملک اليوم کله ټوله دنیا فنا شي د قیامت ورځ شي نو الله به ورته وفرمایي چې ای دنیا هغه پادشاهان څه شول چې ډېر په کبر او غرور او په ظلم سره به یې په تا کې ژوند تېروه اهن الملوک هغه پادشاهان چیرته دي این ابناء الملوک د پادشاهانو زامن چیرته دي چې هغوی هم ډېر په کبر په غرور او په بدبختی کې ژوند تېروه لاسونه یې د مسلمانانو په وینو باندې سره ول هغه چیرته دي او ظالمان چیرته دي هغه ظالمان چې په اسلامي نړۍ او په اسلامي ټولنه باندې یرغل کړی و د هغو لاسونه د مظلومو مسلمانانو خو د مسلمانانو په معصومو بچیانو په وینو باندې سره ول هغه چیرته دي این الذین یأکلون رزقی ویعبدون غیری هغه کسان چیرته دي چې رزق به زما خوړه او عبادت به د شیطان کوه هغه کسان چیرته دي څوک نشته چې پروردګار ته ځواب ووایي هیڅوک نشته. په دې هکله تفسیر قرطبی همدارنګه علامه آلوسی په روح المانی کې او ابي سعود هغوی فرمایي چې خپله رب العزت به پخپله ځواب ووایي چې لله الواحد القهار پادشاهی او ملک یوازې د الله لپاره ده هغه الله چې واحد القهار دی او ځینې زمونږ مفسرین دا لیکي چې د الله دا وینا به وروسته د کائناتو د ژوندي کیدلو نه وي هلته به الله وایي ان الملک اليوم پادشاهي د چا دپاره ده کفار به ډېر په سرفیفي سره د مجبوریت نه وایي چې لله الواحد القهار او مسلمانان به ډېر په خوشحالي سره په اوچت آواز سره په اوچتې غاړې سره وایي چې لله الواحد القهار. نو قدرمنو اورېدونکو د عالم حشر ورځ موږ او تاسې پسې را روانه ده
د برزخ هغه ژوند منګه او هغه وخت موده منګه تاسې پسې را روانه ده. هغه ډیره اوږده موده ده، ډیر لوی وخت دی. نو راشئ په دنیا کې د رب العزت د اوامرو او د احکامو مطابق ژوند تیر کړئ. هغه څیزونو باندې چې رب العزت موږ ته امر کړی په هغې عمل وکړئ، او د هغه اشیاونه چې رب العزت موږ ته نهیې فرمایلې د هغه نه ځانونه وساتئ. د خپل په عزت، د بل چا په عزت پوشئ. د دنیا په مادیاتو او په لذاتو باندې مه دوکه کیږئ، تر څو هغه د حشر راس چې الله په خپل کلام کې 50,000 کاله ویلی ده چې هغه یو ورځ به د دنیا 50,000 کاله وي، هغه په موږ باندې ډیره محدوده او کمه تیره شي. لکه څنګه چې رسول الله ویلي چې دا ورځ به په مسلمان باندې داسې تیریږي لکه د ماسپښین او د مازیګر مانځه تر منځ چې څومره فاصله ده. او په ځینې ځایونو کې زموږ مفسرینو فرمایلی دي چې په دغه ورځ چې دومره لویه ورځ ده، مؤمنان او مسلمانان به د قیلولې خوب په جنت کې کوي. یعنی سهار نه نیولې تر 11 بجو پورې به دومره وخت کې به دا ورځ په دیو باندې ختمي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې خپل ژوند د الله د رضا مطابق تیر کړو، د رسول الله د رضا مطابق تیر کړو. یعنی اعمال وکړو چې هغه باندې زموږ رب راضي کیږي، هغه اعمال وکړو چې هغه باندې زموږ رب خوشحالیږي، هغه اعمالو ته مخه کړو چې په هغه باندې رسول الله راضي کیږي. نو په آخرت کې به په عالم حشر کې به دا ورځ په موږ باندې ډیره لنډه وي، او د الله رب العزت د عذاب او د حساب نه به خلاص وو. او که په دنیا کې تل لپاره په منکراتو اخته وو، په فجایعو باندې اخته وو، د الله د اوامرو د الله د احکامو د په سرغړونه کې اخته وو، نو دا ورځ بیا په موږ باندې ډیره سخته ده. الله دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي. دریم دور چې په انسانانو باندې وروسته د مرګ نه راځي، هغه دور د عالم جنت یا د عالم جهنم دور دی. د مرګ نه وروسته ابتدایي دور د عالم برزخ دور، او هغه پسې د عالم حاشر دور. د دې پسې وروسته هغه د عالم جنت یا د عالم جهنم دور دی، او دا هم ډیره اوږده زمانه ده. او دا دور به د حساب و کتاب نه شروع کیدو نه پس شروع کیږي. جنتیان به الله جنت ته ولیږي، او جهنمیان به الله جهنم ته واستوي. او دا دوره به دومره اوږده دوره وي چې د دې به ابتدا وي خو دا به انتها نه لري، ختمیږي به نه. د عالم دور هلته به ختمیدو نوم نه اخلي، هلته ختمیدل نشته. د دې اوږدوالی به غیر محدود وي. په مسلم شریف کې د حضرت عنه نه روایت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې مرګ به د یو ګټ او د یو پسه په شان هلته راوستلی شي، او د جنت او د جهنم په منځ کې به ودرولی شي. بیا به جنتوالو ته خطاب وشي، او هغوی ته به وویل شي یا اهل الجنه هل تعریفون هذا، ای جنتیانو آیا تاسو دا پیژنئ؟ نو جنتیان به سرونه اوچت کړي او هغې طرف ته به وګوري، ویقولون نعم هذا الموت، او وبوایي او آواز به وکړي چې بلې موږ دا پیژنو، دا مرګ دی. د دې نه به وروسته جهنمیانو ته آواز وکړی شي چې یا اهل النار هل تعریفون هذا، ای جهنمیانو آیا تاسو دا پیژنئ؟ نو هغوی به هم د خپل سرونه اوچت کړي او وبه ګوري، او وبه وایي چې نعم هذا الموت، بلې هوکې موږ دا پیژنو، دا مرګ دی. فیؤمر به ویذبح، بیا به حکم به وشي د الله له طرف نه، نو د ټولو خلکو په وړاندې به دا ګټ او دا پسه حلال کړی شي، ذبحه به شي. او د دې د ذبحه کولو او د حلالولو نه به وروسته وویل شي یا اهل الجنه خلود لا موت، و یا اهل النار خلود فلا موت، ای د جنت خلکو تاسو به همیشه اوسیږئ، مرګ به نه راځي. ای د جهنم خلکو او تاسو به هم همیشه اوسیږئ په جهنم کې، تاسو ته به هم مرگ نرازی. فیزداد اهل الجنه فرحا الی فرحهم، و یزداد اهل النار حزنا الی حزنهم. فیزداد اهل الجنه فرحا الی فرحهم، و یزداد اهل النار یا حزنا الی حزنهم. جنتیان چې کله دا ایران واوري او دا منظر وګوري، نو خوشحالی به یو په دوه شي، او د هغو په خوشحالی کې به نورم زیاده راشي. او جهنمیان چې کله دا اعلان واوري او دا منظر وګوري، نو په غم کې به نور هم غمونه را پیدا شي. نو به هر حال قدر منو اوریدونکو، د مړه کیدونکي د آخري دور یعنی د
عالم جنت یا د عالم جهنم دومره اوږد دی چې د دې اوږدوالي اندازه نشي کیدلی. ابتدا لري خو هغه لپاره انتها نشته، دی ختمه ده. الله دې موږ او تاسو ته ټولو مسلمانانو ته جنت نصیب کړي، او د جهنم د هغه سخت عذاب نه دی رب العزت موږ او تاسو وساتي. رسول الله په یو حدیث کې فرمایي که د جهنمیانو یو قطره وینې او زوی دنیا ته پریوزي، نو د هغه د بدبویي نه به اهل دنیا ټول هلاک شي، او هغه پوړنی چې په جنت کې د حورو په سر دی که هغه دنیا طرف ته راشي، نو د هغه د خوشبویي نه به اهل دنیا په دنیا کې ژوند نشي کولی، او که هغه حوره دنیا طرف ته وګوري نو لمر او سپوږمۍ به خپله رڼا پرېږدي. نو د دنیا دا مختصر ژوند، د دنیا دا محدود ژوند، د عالم برزخ یا د عالم حشر یا د عالم جنت یا د عالم جهنم په مقابل کې هیڅ کومه حیثیت نه لري. مجرم چې کله د آخرت ژوند وګوري، نو د آخرت د ژوند په مقابل کې به هغه ته د دنیا ژوند ډیر محدود معلوم شي، یوه لمحه به معلوم شي، چې هغه لکنه پوښتنه وشي چې کم لبستم فی الارض عدد سنین، تاسو په ځمکه کې څومره کلونه تیر کړي دي. نو مجرمان به هلته ځواب ووایي چې قالو لبسنا یوما او بعد یوم فاسأل العادین، موږ یوه ورځ یا نیمه ورځ په دنیا کې تیره کړې ده. تاسو د شمیر کوونکو نه پوښتنه وکړئ د دنیا شپېته کاله او یا کاله سل کاله د هغه د ژوند په مقابل کې، یعنی د عالم جنت او د عالم د جهنم په مقابل کې هیڅ کوم حیثیت نه لري، د یو لمحې په شان پاته ښکاري. نو قدرمنه اورېدونکو، موږ او تاسو پسې عالم برزخ هم را روان دی، عالم حشر موږ او تاسو پسې هم را روان دی، عالم جنت او عالم جهنم هم موږ او تاسو پسې را روان دی. راسې داسې اعمال وکړئ په خپل ژوند کې چې په عالم برزخ کې هم کامیاب اوسو، په عالم حشر کې هم کامیاب اوسو، او په آخر کې الله مونږه په جنت کې داخل کړي چې د عالم جنت نشو نه د عالم جهنم نه. او که په دنیا کې تل لپاره په منکراتو فجایعو کې گرفتار و، ژوند هم د الله د اوامرو د احکامو خلاف تیروه، نو عالم برزخ به هم په مونږه هم سخت وي، عالم حشر به هم په مونږ باندې ډیر اوږدي. او چې کله عالم جنت یا عالم جهنم شي، نو داسې بدبخته انسان به الله جهنم ته لیږي که مسلمان و، د خپل د ګناه د عذاب د څکلو نه به وروسته الله جنت ته لیږي، او که نه و تل لپاره به په جهنم کې پروت وي. الله دې په موږ او تاسو باندې رحم وکړي. نو خلاصه دا شوه چې د دنیا هر څیز قدرمنو او عارضي دی، او آخرت کې چې هر څه الله درکوي هغه دایمي دی. خو زمونږ دا حال ده چې مونږ دنیا هر څه ګڼلې ده، د دنیا نقصان خو مونږ ته نقصان ښکاري، د آخرت د عظیم نقصان مونږ سره هیڅ پروا نشته. د دنیا نه معمولی نه معمولی نفع مونږ ته نفع معلومیږي، فایده معلومیږي، خو د آخرت یوه لویه نفع زمونږ په سترګو کې څه حیثیت نه لري. الله رب العزت د دې خبرې شکایت په دې آیت کې کړی دی چې الله فرمایي بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرة خیر و ابقا، تاسو د دنیا ژوند ته ترجیح ورکوئ او حال دا چې آخرت غوره او همیشه دپاره پاتې کیدونکی دی. قدرمنو اورېدونکو، د دنیا دا مختصر شان ژوند داسې تیر کړئ چې د آخرت همیشه والا ژوند الله زمونږ نصیب کړي، او هغه تل لپاره زمونږ دپاره ښایسته او باعزته کړي. قدرمنو اورېدونکو، الله دې موږ او تاسو ټولو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، هم خپل دپاره، هم خپلو بچیانو دپاره، هم خپلو کورنۍ دپاره، تل لپاره د الله نه د هدایت غوښتونکي شئ چې الله په موږ باندې رحم وکړي، او هغه ژوند چې موږ او تاسو پسې وروسته را روان دی هغه کامیابه او سرفرازه وي. په دې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. ستا په مخ کې تر قیامت سخت سفر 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 سفر، ستا په مخ کې تر قیامت سخت سفر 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 سفر، د ژوندون دیوه به مړه سي نابینا بزه خامخا بزه خامخا بزه، په دنیا مغروره مسله دنیا بزه خامخا بزه خامخا بزه، دنیا نسته همیشه مخ پر رقبا بزه
خامخا بزے خامخا بزے بے پروا کار بوش لیجی دا جواندون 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 بے پروا کار بوش لیجی دا جواندون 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 بے پروا مر گئی براسی بے پروا بزے خامخا بزے خامخا بزے پا دنیا مغرور مسل دنیا بزے خامخا بزے خامخا بزے دنیا نستا ہمیشہ مغفر اقبا بزے خامخا بزے خامخا بزے تور لحد لارا بیوس اسفن کپن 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 تور لحد لارا بیوس اسفن کپن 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 دجواندون جامع بسیری سیرسوا بزے خامخا بزے خامخا بزے پا دنیا مغرور مسل دنیا بزے خامخا بزے خامخا بزے دنیا نستا ہمیشہ مخبر اقبا بزے خامخا بزے خامخا بزے پا دنیا مغرور مسل دنیا بزے خامخا بزے خامخا بزے دنیا نستا ہمیشہ مخبر اقبا بزے خامخا بزے خامخا بزے پا دنیا مغرور مسل دنیا بزے خامخا بزے خام